سلامونه او وخت مو په خیر. زه میلاد بارکزی یم او د پروژې د مدیریت په اتمې مطالعاتي ساحې باندې خپل لنډ بحث ته دوام ورکوو. هو، په دې ویډیو کې د پروژې د خطرونو په مدیریت سره بحث کوو. د خطرونو مدیریت د پروژې په بریالیتوب کې ډیر مهم رول لري. هره پروژه د ناڅرګندو حالتونو سره مخامخ وي چې کولای سي د پروژې پر وخت، لګښت، کیفیت او اهدافو باندې اغیزه وکړي. د خطرونو مدیریت هغه پروسه ده چې موږ پرې خطرونه پیژنو، تحلیل کوو یې، ورته پلان جوړوو او بیا یې کنټرولوو. اوس د خطرونو د مدیریت په وګونو پروسو سره خبرې کوو. اول، د خطرونو د مدیریت لپاره د پلان جوړول. په دې برخه کې موږ یو سند جوړوو چې پکښې دا مشخصوو چې خطرونه څنګه وپیژنو، د خطرونو د څارنې لپاره څوک مسؤل دي، خطرونه به څنګه ارزول کیږي او د خطرونو راپورونه به څو ځله او څنګه جوړیږي. د خطرونو د مدیریت دوهمه پروسه د خطرونو پیژندل دي او وروسته د دې چې پلان جوړ سو. په دې مرحله کې موږ ټول ممکنه خطرونه لیست کوو. مثلا د پروژې لپاره بودیجه که کمه سي، که پر وخت مواد ونه رسیږي، که چیرې د ټیم غړي کمه تجربه ولري او که په قانون او یا پالیسي کې بدلون راسي. نو زموږ لارې چارې به د پروژې د مدیریت په تړاو څه شی وي؟ د خطرونو د مدیریت دریمه پروسه د خطرونو کیفي تحلیل دی. په دې پروسه کې موږ خطرونه په اولویتونو باندې ویشو. ګورو کوم خطر شدید او کوم خطر خفیف اثر لري. عموما خطرونه د کیفي تحلیل په لړ کې په لوړ، منځنی او کمه اغیزه لرونکو خطرونو باندې ویشل کیږي. په څلورمه پروسه کې د خطرونو په کمی تحلیل باندې خبرې کوو. په دې مرحله کې د خطرونه د شمیر او د ارقامو په مرسته ارزول کیږي. د خطرونو د پیښېدو احتمال او اغیزه په عددونو او ارقامو باندې سنجول کیږي. مثلا که د پروژې د ځنډولو احتمال 40% وي او اغیزه یې 100,000 افغانۍ وي، نو دا خطر به ډیر مهم ګڼل کیږي، ځکه چې فیصدي یې لوړ دی او قیمت یې هم لوړ دی. پنځمه پروسه د خطرونو لپاره د ځوابي پلان جوړول دی. کله چې خطرونه وپیژنو نو بیا ورته جوابي پلان جوړوو. دغه جوابي پلان کیدای سي 4 ستراتیژیګانې تعقیب کړي. اول کیدای سي چې د ځینې خطرونو لپاره مخنیوونکی لارې چارې وسنجول سي، یعنی د خطر د نه پیښېدو لپاره ګامونه واخیستل سي. او یا هم دویمه استراتیژیک چې ده د خطرونو د کمښت لپاره دی، په دې معنا چې د خطر د اغیز یا د احتمال د کمولو لپاره لارې چارې نیول کیږي. دریمه استراتیژي د انتقال استراتیژي ده، یعنی د خطر مسؤلیت بل لوري ته سپارل کیږي، لکه یو خطر ته بیمه اخیستل کیږي. څلورم منل یا د خطر منل دی. په دې کې خطر منل کیږي. ځینې خطرونه چې ډیر مهم نه دي او یا ځینې خطرونه چې د هغې نه تېښته ممکنه نه وي، هغه منل کیږي او د هغه قیمت ورکول کیږي. راځو په شپږمه پروسه کې د خطرونو د ځوابي پلان په تطبیق باندې خبرې کوو. په دې مرحله کې موږ د عملي ګامونو په مرسته د خطرونو ځوابي پلانونه تطبیقوو. د مثال په توګه د
موادو د ناوخته رسیدو په ځواب کې بېلابېل عرضه کوونکي ټاکو چې د یو د نشتون په صورت کې د بل څخه استفاده وشي. وهمه د خطرونو نظارت دی. په دې برخه کې موږ په دوامداره توګه خطرونه څارو، نوي خطرونه پیژنو او که اړتیا وي ځوابي پلانونو ته بدلون ورکوو. دا پروسه د پروژې تر پایه پورې دوام لري. په ساده توګه د خطرونو مدیریت زموږ سره مرسته کوي چې ستونزې مخکې له مخکې ووینو، ورته د حل لارې پیدا کړو او پروژه په خوندي توګه تکمیل کړو. مننه.